حاجه زي برزي مدار تخير ريدا شيرت خما خاوه بارول كجو واحد صابم خيرني مالك بخير وكبن وما تتوا يا انا خبطت تقولني دا دي بالام تقول لي دا شيرت انا دا مواد وكما تخلق ولا عندي دغ ولا عندي تدار كم شير واحد شي دا غو دا فار زهر خير دو ساغ شير فيديو وكما وا وي كدا ايمان سبيغانا سنور بصكو مش شي دا غنات وري لا سنور بصكو مش کدا ایمان زبیا گانا سنور بس کو مر چدا گنا توری لا سنور بس کو مر شراب وای مکه وی هغه کارت مملا تړلې داسې هر وخت ورته کلاکه پرشتیا تړلې شراب وای وکي هغه کارت په تنا وم نزو چالتہ گټه دا ودلته یو پسا وم نزو دا څرا وس وچ په گټه تاوان نه پویو ترخه خواږی دا چې وس په خپل ځان نه پویو دا څرا وس وچ په گټه تاوان نه پویو ترخه خواږی دا چې وس په خپل ځان نه پویو وس وچاری ته درونه په نظر ګورو چې رونا دغه و تاریکې ته د برېښنا په نظر ګورو چې برېښنا دغه وس خرابې را تعجب ابادی مالمیږي دغه بدل شان مو په سترګو کې اصلي مالمیږي وس مو پر دې تر خپل خپل سو او خپل نه پیژنو وس مو ازغې تر ګل خوښ سو او ګل نه پیژنو وس مو بلبل پر را کړی د ګلشن سدي وس مو دا شین توچی استلې د چمن سدي وس مو زاغان پر بلبلانو حساب کړی دي وس غلامان مبادران ځانته نیولې دي وس ایمانونه خرڅو چې 100 ډالر وخرو خپل د عقبا ګټه مو هیر وسوچ سر بو وخرو وس پر مجاز باندې اوشتي حقیقت را سورک پر سروز وساز باندې اوشتي عبادت را سورک وس د شراب او د کباب سره مین لرو د ناروا او کار خراب سره مین لرو وس ګناره تر واسم بلانوس کوي ک ناروا رته د واسی بلانوس کوي وس ګناره تر واسم بلانوس کوي ک ناروا رته د واسی بلانوس کوي تر خپل وس ظالمانو بالا وس نه لرو تر داسې حد ګمرهان سوچي بس نه لرو وس د خپل خېټ غم اخستی د بل غم څکو کوند یتیم د غنور مسكين عالم څکو وس مو د غرور په وینه داسې تجارت کی شروع په د خپل کور کې مو د غرور سره خیانت کی شروع د یو مظلوم او د خوار د بچ سره خرڅو مر د خپل ګېډ غم اخستی او بشر خرڅو دلته د پیغلی یو جنې د زړه ارمان باندې دی پاته د دوه کالو بچي هلته پلارجان باندې دی په انتظار زندان کې نه سخت شی بو خوړی نازک بدن د جانان دی زول نو خوړی و شایسته ځوانی د ګران په تورش پتیری مورجان یو ورځ جدای په کال پرتیری هلته بچی بابا بابا وای بابا یانسته هغه پناس چې مچاوه هغه اغا یانسته پلارجان باندې شایسته ځوانی اسویلو خوړ د خواږ ژوند هر شی به په سلګو خوړ پر دې باندې نه دی چې کم جرم ګناه کړي یا د چا کوټه وراوښتې چې غلا یې کړي پر دې باندې چې د قران حکیم اول غواړي د سپین بیرغ د لا اله پورته کول غواړي په دې مجرم چې د قانوني اساسې نه خلاف پر د آزاد خاور ولی غلامی نه خلاف په دې مجرم چې د يهودو نصارا دوستی چې پاک الله دې منه کړی ولې دوی نه کوي په دې مجرم چې ولې دا د رحمت لار شي او هر مؤمن ته د سپېڅلي جنت لار شي په دې مجرم سوچ جهاد پر خلکو فرض بولي د قران حکم د مؤمن پر غاړه قرض بولي چې سپین صبره تراوړي هغه سکربټه بولو تور چاري چې خوروي وسداغه ګټه بولو مخه په کې رزما پر دې س زندانی جانانه تاریخ کې تل میړنی ځان قربانوي جانانه خیر دی جانانه دا تکلیف پر میړنو تیریږي د خدای د حق دعوه چې وکي پر هغه تیریږي پر دغه دین تکلیف نه بي اواز حبان وړي د فاطمه د زړه ټوټې وي امامان وړي امام حسن حسین دواړه شهیدان سول دوی هم پر دین محمدی باندې قربان سول حضرت بلال هم کافرانو پر اورو کړوي نازک بدن به د هجران پر سرولم بو کړوي په دې مجرم چې اوصاب د محمد به ویل چې کافرانو بس وزي احد احد به ویل ملالي پیغله هم پر سرول اسو شهید سول د هم قربان له دغه دین او توحید سول د یارمانو پت عزت په می د خور خوندې سي د ننګ شمله په می او چاته د خپل ورور خوندې سي صبر کوا سما جانان به صبر مکو ولوی الله ته امیدسته نه امید مکو توري تاریخ به یو ورسی پر ورونه بدلی اخر به دغه تاریکی سی په برښنا بدلی دا راحت چې زحمت تر تراغلې دي تر زحمت وروسته چې راحت هم اورېدلې دي اوس یو حدیث د مصطفی بیانوم حقیقت دنیا مؤمن لره زندان دی او کافر ته جنت اوس یو حدیث د مصطفی بیانوم حقیقت دنیا مؤمن لره زندان دی او کافر ته جنت الله تر ټولو ښه حکیم کسات مونږ پاتېږي په ټول اعمالو یا عالم کسات مونږ پاتېږي یا په دنیا کې د خپل ظلم سزا وویني په آخرت کې به تر دې سخت جزا وویني پر الله پاک یو به دې او نیک نور کېږي او هر سړی ته به جزا د خپل عمل رسیږي پر الله پاک یو بجی او نیکی نور کیږي و هر سړی ته بجزا د خپل عمل رسیږي و الله پاک لره حمد تر دا ټول اول نیټه ویل کل هر شته په قلم د ازل کدا زنګلون درختی ټول کلمانی حساب کو دریا به رنگ دم ځکه مخ ټول کاغذان حساب کو دا بس خلاص د لوی الله صفات به نخلاصيږي ټول بس ختم د الله صفات به نختمیږي لکه دا حق بیان چې ډیر دی او خلاصیت نه لري په جبه په همر انسان دی صفانیت نه لري صابر شاعر به له حق بل بیان مکو حق ویل کی دی چا څه خوا مکو ډیر مونږ نو سره